تاسو پته شته چې اوس پارک سما طریقو باندې چې کم دن خلکو سره پراډونه کی خدا چې کم دن یو ویډیو مال مخه لراله چې کم دې خلک جګه کاروبار کې روزګار کې نو ول بکسر د شند نوټونه مخه لراغلی می خدا چې کم دې یو کامن مسله جوړ شو د یو عام سړي لپاره هم په دې کې احتیاط پکار دی دا کوم ویډیو چې تاسو ګورئ په دې کې تاسو لیدلی شئ چې دې کس له چا د 50,000 دغه نوټ ورکړی او د 50,000 نوټ چې کم دی نو په ظاهره خو چې تاسو ته کله وګورئ وګورئ کنه زیات دې کتلې نه نو دا به تاسو ته ښکاري چې بالکل اوریجنل دی خو په حقیقت کې دا اوریجنل نه دی په حقیقت کې چې کم دی نو دا څه کیږي دا په مینځ کې لاویږي او دا یو فیک نوټ جوړ کړی شوی دی نو دې قسمه فراډ نه د بچ کولو لپاره موږ له څه پکار دي سره له پکار دي خدمات هم پته نشته ګپ لګوم نور داسې قسمه فراډ د نه ځان بچ کولو دپاره چې کوم دی نو کلم چې تاسو داسې چا نه پیسې اخلئ اکثر دا قسمه مسله چې کوم دی نو دا خلکو سکی کم د ډېرو پیسو لینډین کوي کاروبار کوي نو په تادی کې وي نو چې کلم تاسو داسې سکار روزګار کوي چا نه پیسې اخلئ کو هغه زرګون وي کو پنځویز وي کو پنځریز وي تاسو دا انلوډ چې کوم دی چې کوئ ځکه چې یو طرف ته شنته ګرانی ده او د ګرانۍ د وجې مسله کم زیاته رسېدلې ده اور بل طرف ته چې دغه شنته یو لوټ یا دغه شنته دوکه د یو سړي سره وشي نو دا په ژوند باندې ډېر بد اثر کوي کم از کم په دې وس وخت باندې نو یو اویرنس میسیج د خپل نورو ملګرو سره هم شریک کړئ ډېره زیاته مننه